په خیبر پښتونخوا کې دا ویډیو تاسو کم ځای کې ګورئ، کمنټس کې لازمی وایي. ایبټ آباد، باجوړ، بنو، بټګرام، بنیر، چارسدا، ډیرا اسماعیل خان، ہنگو، ہری پور، کرک، خیبر، کوہاٹ، کولئی پلس، کرم، لکی مروت، لوڑ چترال، لوڑ دیر، لوڑ کوہستان، اپر چترال، اپر دیر، اپر کوہستان، ملکنڈ، مانسیرا، مردان، مومن، نارتھ وزیرستان، ساؤتھ وزیرستان، نوشیرا، اورکزئی، شانگلہ، پشاور، تورغر، ٹینک، سوات، کسوابیوال،